ژوند او زندگی څنګه تیر ته څه کار کې زمړی لامبو مسه بخو ته ډېر خطر دی مرمر کو دلته چې د انګریزان دی غسل مسل نه لري بډاره کو ته په پونی سو په دړې واړو را واړو بس به ور مردار شوش دی خخ صرف سړی لمبه خزم لمبه ونل ته یو شی دی نو دوی لمبه ته کوي پکې ها دی هم اول غسل ورکوي او بیا خخي نه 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 جنکۍ پکې نشته دی دلته ټول بوډاګان مري ولاکه روغ جنۍ او هلکان مړي هو ای ولي ولا قسم دی د دوی د ښځې د ښځې جنکیان هیڅ نم رکھیږي دا ولې شکر وباسه کنه ځکه چمړې کېدلې خو موږ به مزې ویلم به ولې به ها ما خو به ته څه کار څه یې وایي څه کار کې سبق وایي سټډي کوي اسناد دې اخستې دي نه کنه ستا په انتظار یم دوانه چې واده وکړو اسنادونه مړه کوي مړه